أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناه غواړم د الله د شیطان رټلی شوینا بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کوونکی دی يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين اے نبی صلی الله علیه وسلم ستانه د انفال په حق له تپوس کوي ورته وایا دا انفال خو د الله او داغه د رسول دی نو تاسو د الله نه ویریږئ او په خپل منځ کې تعلقات صحیح کړئ او د الله او داغه د رسول حکم ومنئ کو تاسو مؤمنان یې انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ رښتینی ایمان والا خلق خو هغه دي چې زړونه د الله د ذکر په اورېدو سره رپیږي او کله چې د الله آیاتونه داغو په مخ کې لوستي کیږي نو داغوی ایمان زیاتیږي او هغوی په خپل رب باندې باور لري او منځ قائموي او سوچي ورله مونږ ورکړي دي دا غینا زمون په لار کې خرج کوي اولئک هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم هم دغه خلق صحیح مؤمنان دي د دوی د پاره د خپل رب سره لوی مرتبه دي د ګناهونو بخنه ده او بهترین رزق دی كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون د دې مال غنیمت په معاملې کې هم هغه څه خبره ده لکه څنګه چې په هغه وخت کې وا کله چې ستارب ته د حق سره د خپل کور نه راځتلې وي او په مؤمنانو کې د یوې ډلې دا راوتل هډو فخ نه وو هغه د دې حق په معاملې کې ستا سره جګړه کوله او حال داوو چې هغه خصفاخ کار شوی وو داوی دا حال وو لکه چې څوک مرګ لبوزي او هغوی ورته ګوري وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون هغه موقع را یاد کړئ کله چې الله ستاسو سره وعده کوله چې په ځوانو ډلو کې با یو تاسو ته ملاويږي تاسو غوښتله چې کمزوري ډله درته ملاو شي خو الله دا غوښتله چې په خپل فرمانونو سره حق د حق په حیثیت سره ښکارا کړي او د کافرانو جرړي پرې کړي د پاره د دې چې حق د حق په حیثیت پاتې شي او باطل د باطل په حیثیت پاتې شي
اگر که مجرمانی نخوخوي إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين او هغه موقع را یاد کړئ کله چې تاسو خپل رب ته فریاد کوو نو په جواب کې هغه فرمایل چې زه تاسو د مدد لپاره یو ځل فرښتې پر لپسې درلېږم وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم دا خبره الله تاسو ته صرف د دې لپاره وخدله چې تاسو خوشاله شئ او تاسو زړونه په دې مطمئن شي کنه نو مدد چې کله کیږي هغه هم د الله د طرف نه کیږي یقینا الله زبردست او حکیم دی إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام او هغه وخت را یاد کړئ کله چې الله د خپل طرفنا پتا سو باندې د پرکالای په شکل کې د اطمینان او د امن حالت راوستو او د اسمان نه پتا سو باندې وبره ورولې د دې لپاره چې تاسو پاک کړي او تاسو نه د شیطان پلیتی لري کړي او تاسو حوصله اوچتې کړي او د دې په ذریعہ تاسو خپېک لکی کړي إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان او هغه وخت را یاد کړئ کله چې تاسو رب فرښتو ته اشاره کوله چې زه تاسو سره یم تاسو مؤمنان مضبوط کړئ زه اوس د دې کافرانو په زړونو کې یره اچوم پس تاسو دوی په سټونو باندې او په جوړ باندې وهای ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب دا ځکه چې دې خلکو د الله او داغه د رسول مقابله وکړه او څوک چې د الله او داغه د رسول مقابله کوي نو الله داغه د پاره په سزا کې ډېر سخت دی ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار دا تاسو سزا ده اوس د دې مزه اوسکئ او تاسو ته دې معلوم وي چې د حق نه د انکار کوونکو لپاره د دوزخ عذاب دی يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار اے ایمان والو کله چې تاسو د یو لخر په شکل کې د کافرانو سره مخامخ شئ نو داوی په مقابله کې مشا کوئ ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير چاچی په داسې موقع کې شاکړه بغیر د دینا چې د سجنګي هنر د پاره یا د بل فوج سره د ملاوي دو د پاره شاکړه
نو هغه به د الله په غضب کې راشي او زیبې دوزخ وي او هغه ډیر خراب زیده د ورتلو. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. بس حقیقت داده چې تاسو هغوی ندی وجلی بلکې الله هغوی وجلی دي او اے نبی صلی الله علیه وسلم تا شک نه ده گزاره کړي بلکې الله گزاره کړي دا او د مؤمنانو لاسونه چې په دې کار کې استعمال کړي شو نو دا د دې لپاره وو چې الله مؤمنان د یو کلی ازمیخ نه په کامیابی سره وباسي. یقینا چې الله اوریدونکو او په دی. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. دا معامله خو تاسو سره ده او د کافرانو سره معامله دادا چې داوی تدبیرونو لره کمزوري کونکي الله دی. ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وان تنتهوا فهو خير لكم وان تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. اے نبی صلی الله علیه وسلم دې کافرانو ته وایا کو تاسو فیصله غختلا نو فیصله خدرلا مخله راغلا اوس منشه نو هم تاسو د پاره بهتره ده او کنه چری بیا مو هغه شان بیوقفتیا کولا نو مونږ به هم بیا هغه سزا درکو او تاسو دلا کو هر څومره ډیر وی کو تاسو به هیڅ پکار را نشي او الله د مؤمنانو سره دی. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. اے ایمان والو د الله او داغه د رسول حکم اومنه او د حکم اوریدو نرستو داغه نه مخ ماړوي او دا خلکو په شان مکه گئی چې وی ویل چې مونږ واوریدل هلکه هغه نه اوري. ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. یقینا د الله په نس د ټولنا بد زناور هغه کانو ګونګیان خلق دي چې هغه د عقل نه کار نه اخلي. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. کچری الله ته معلوم وي چې په دوی کې څلګه شان خوبشته نو دوی لبي دا اورېدو توفیق ورکړي وي لیکن د خوبای نه بغیر کو هغه دوی ته اورولې وي نو دوی بتري په بے توجهۍ سره مخ اړولې وي. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. اے ایمان والو د الله او د رسول حکم منئ. هر کله چې رسول تاسو هغه سیسته راوبلی چې هغه تاسو له ژوند درکونکي وي او په شی چې الله د انسان او داغه د زړه ترمنځ پرده دی او خاص هم داغه طرف ته تاسو جمع کیږئ. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا
أن الله شديد العقاب او ځان ساتي د هغه فتنې نه چې داغه سزا به یوازې په هغه خلکو پورې خاص نه وي چې په تاسو کې ګناه کړی وي او په شی چې الله سخت سزا ورکوونکی دی. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. یاد کړئ هغه وخت کله چې تاسو لګوي پزماکه کې تاسو کمزوري ګڼل شوي تاسو یې ردی چې خلق مو چرته ختم نکړي بیا الله تاسو له پناه ځای درکړو او په خپل امداد سره تاسو لاسونه مضبوط کړل او تاسو له خیر رزق درکړو خای چې تاسو شکرګزار جوړ شئ. یا ایها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. اے ایمان والو سره د پوهې د الله او داغه د رسول سره خیانت مکوئ په خپل امانتونو کې دوکې مکوئ. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. او په شی چې تاسو مالونه او تاسو اولاد په حقیقت کې د ازمیښت سامان دی او د الله سره د بدلی ورکولو لپاره ډیر سدي. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. اے ایمان والو کچری تاسو د الله نه یره اختیار کړه نو الله با تاسو را د کړه کوټه معلومولو طاقت درکړي او تاسو ګناهونه با تاسو نه لری کړي او تاسو غلطیانی به معاف کړي. الله د لوی فضل خاوند دی. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. هغه وخت هم د یادولو قابل دی سو وخت چې د حق نه انکار کوونکو خلکو ستا خلاف سوچونه کول چې تا قید کړي یا قتل کړي یا تا د وطن نه وباسي هغه خپل تدبیرونه کول او الله خپل تدبیرونه کول او الله د ټولو نه خط تدبیر کوونکی دی. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. او کله چې به هغوی ته زمونږه آیاتونه لوستل کېدل نو ویل به چې او مونږه واورېدل کومږه غواړو نو داسې خبرې مونږ هم جوړولې شو. دا هم هغه پخوانۍ کیسې دي چې د مخکینی خلک وایي. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِندِكَ فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. او هغه خبره هم یاد ده کوم چې هغه ویلی و چې اے الله کدا واقع حق وي او ستاسو طرف نه وي
نو پمون باندې د اسمان نه کان را وروا یا یو بل دردناک عذاب را باندې راوالا وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون خو هغه وخت الله په دوی باندې عذاب نازلون کې نه وو سو وخت چې تو په دوی کې موجود وې او نه د الله دا قاعده ده چې خلق دی استغفار کوي او هغه دی ورله عذاب ورکړي وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون لیکن اس دی ولی الله عذاب نراولی چې هغه د مسجد حرام لار بندوي حالکه هغه د دې جماعت جایز سرپرستان ندي د دې جایز سرپرستان خو صرف تقوا والا کې دي شي خو اکثر خلک په دې نه پوهیږي وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون د بیت الله په خوا کې د دې خلکو سمونځوي بس شپېلې وਹੀ او لاسونه پړقوي نو اوس د دې عذاب مزه وسکي د هغه انکار په سبب چې تاسو کوي ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون کوم خلکو چې د حق منلو نه انکار کړي دي هغه خپل مالونه د الله د لارې نه د منکولو د پاره خرج کوي او ورپسې نور به هم خرج کوي خو اخر دا کوششونه به د دوی د پاره د افسوس سبب جوړ شي بیا به په دوی غلبه حاصل کړي شي بیا به دا کافران دوزخ ته راغون کړي شي د پاره د دې چې الله ګندګي د پاکۍ نه راجدا کړي او هر قسم ګندګي یو ځای راجم کړي بیا د ګندګۍ دغه ډېرې دوزخ ته ورغورځوي هم دا خلک اصلي تاوانیان دي قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين اے نبی صلی الله علیه وسلم دې کافرانو ته وایا چې که اوس هم دوی منشي نو سچې مخکې شوی دي هغه به ورته معاف کړي شي لیکن کو بیا دوی دوباره دغه طریقه شروع کړه نو د پخوانو قومونو سره چې څه شوی دي هغه ټول ته معلوم دي وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير اے ایمان والو د دې کافرانو سره جنگي گئی
تر هغه پوری چې فتنه پاتې نشي او دین ټول د الله لپاره خاص شي بیا که چری هغوی د فتنې نه منشو نو داغوی عملونه الله خویني او که چری هغوی من نشو نو په شای چې الله ستاسو سرپرست دی او هغه بهترین ملګری او مددگار دی واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير او تاسو ته دی معلومه وي چې د غنیمت کم مال تاسو اغسته دي داغه پنځمه حصہ د الله او داغه د رسول او د رشتہ دارانو او د یتیمانو او د مسکینانو او د مسافرانو د پاره ده کو تاسو ایمان راوړی وي په الله باندې او په هغه سیس باندې چې د فیصله په ورځ یعنی د دوانو فوجونو د مقابله په ورځ مونږ په خپل بنده نازل کړي وو نو دا حصہ په خوشالۍ سره ورکړی الله په هر سیس باندې قادر دی اذ انتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب اسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ یاد کړئ هغه وخت کله چې تاسو د غر د لمنې په دې طرف وای او هغوی په بل طرف پړاو اچولې وو او قافله ستاسو نه لاندې د سمندر غاړې ته وا کچری د اولنا ستاسو او داغو ترمنځ د مقابله کولو فیصله شوی وي نو تاسو به ضرور په دې موقع ډډه کوله لیکن چې څه وشو هغه په دې وجه وشو چې الله د کومې خبرې فیصله کړی و چې هغه داګی تکړي یعنی چې څوک هلاکیږي نو چې هغه د روخانه دلیل سره هلاک شي او چې څوک ژوندۍ پاتې کیږي نو چې هغه د روخانه دلیل سره ژوندۍ پاتې شي یقینا چې الله اوریدونکو او په دی إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور یاد کړه هغه وخت اے نبی صلی الله علیه وسلم کله چې الله تعالی تاسو په خوب کې داغوی تعداد کم خودلو کچری هغه تا داغوی تعداد زیات خودلې وي نو ضرور با تاسو همت بایللې وي او د جنگ په معاملې کې به مو جګړې شروع کړې وي لیکن الله تاسو د دین بچ کړئ بشکه چې هغه د سينو په حال باندې خبردار دی وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ او یاد کړئ کله چې د مقابله په وخت کې الله ستاسو په سترګو کې دشمنان لخکار کړل او داوی په سترګو کې
تاسو کم ښکارا کړی د پاره د دې چې کوم خبره کې دن کی وا چې الله هغه ډاګي تکړي او اخر با ټول معاملې خاص الله ته واپس کیږي یا ایها الذین آمنوا اذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون اے ایمان والو هر کله چې د یوې ډلې سره ستاسو مقابله وي نو مضبوط اوسئ او الله ډېر ډېر یادوي امید دې چې کامیابی به ستاسو نصیب کیږي وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ او د الله او داغه د رسول حکم منئ او په خپل کې جګړې مکوئ کنه نو پتاسو کې به کمزوري پیدا شي او ستاسو زور به ختم شي د صبر نه کار اخلي یقینا چې الله د صبر کوونکو سره دی ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط او د هغه خلکو په شان طریقه ما اختیاروي چې هغه د خپل کورونو نه په غرور سره اوتل او خلکو ته خپل شان خودلو او چې کاری داده چې خلک د الله د لارې نه منع کوي چې هغه کوي هغه د الله د قبضې نه بهر نه دي وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب لک خیال وکړئ د هغه وخت کله چې شیطان د خلکو ته خپل عملونه خستخ کار کړی وو او ورته ویلی وو چې نن هیڅوک په تاسو باندې غالب نشي راتلی او دا چې زستاسو سره يم خو چې کله دوه ډلې یو بل ته مخامخ شوي نو هغه پشا واپس وګرځیدو او وی ویل چې زستاسو ملګری نه یم زه هغه سوینم چې تاسو نه وینئ زه د الله نه یریږم او الله ډیر سخت سزا ورکوونکی دی إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم کله چې منافقانو او هغه ټول خلکو چې په زړونو کې مرض دی دا ویل چې دا خلک خو خپل دین لیونی کړی دي حالکه چې څوک په الله باور وکړي نو بشکا چې الله ډیر زبردست او حکیم دی ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد کاش چې تا هغه حالات لیدل شوي کله چې فرښتو د وجل شو کافرانو روحونه قبض کول هغوی داغوی مخونه او شاګانی وهله او ورته ویل زئی اوس د سوځېدو سزا اوسکای دا هغه بدله ده چې تاسو خپل لاسونو مخکې لګلی و ګینینو الله خو په خپل بندگانو باندې ظلم کوونکی نه دی
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. دا معاملہ د دوی سره هغه شان وشوه لکه څنګه چې د آل فرعون او داغوینا د مخکینو خلکو سره دغه سکیږي را روانه ده چې هغوی د الله د آیاتونو منلو نه انکار وکړو نو الله داغوی په ګناهونو باندې هغوی راونیول. الله طاقت لري او سخت سزا ورکوونکی دی. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. دا د الله د دې طریقې مطابق وشوه چې هغه کم نعمت یو قوم ته ورکړي وي هغه تر هغه وخت پورې نه بدلوي تر څو پورې چې هغه قوم په خپل عملونه نه بدلوي. الله هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهه دی. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. د آل فرعون او داغوینه د مخکینو قومونو سره چې سو شو هغه د دې قاعده مطابق وو. هغوی د خپل رب آیاتونه دروغ وګڼل پس داغینا مونږ داغوی د گناهونو په بدل کې هغوی هلاک کړل او آل فرعون مو غرق کړل. دا ټول ظالمان خلق وو. ان شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. بشکا د الله په نزد د ځمکې په سر په ګرځېدونکو مخلوق کې د ټولو نه بدتر خلق هغه دي چې د حق منلو نه انکار وکړو او بیا په هیڅ طریقه داغه قبلولو ته تیار نه دي. خصوصا په هغوی کې هغه خلک چې داغوی سره تا معاهده وکړه او بیا هغوی په هر موقع خپل وعده ماتوي او یو ذره ته الله نه ير نه کوي. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. نو کچری دا خلق تاتا په جنگ کې میلاو شي نو دوی له داسې سزا ورکړه چې د دوی نه رستو کم نور خلق داسې کون کې وي چې هغه حوصله بایلي. وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِنْ قَوْمٍ خِيَانَةً فَانبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ. او کچری د یو قوم نه دی د خیانت يروي نو داوی معاهده پخکارا داوی مخې ته وګرځوا. بشکا چې الله خیانتګر خلق نفقوي. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. د حق نه انکار کوونکي دی په دې دوکه کې نپرې وځي چې دوی وګټلا یقینا چې هغوی مونږ لا شکست نشرا کوله. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. او ستاسو چې څومره وسکیږي نو د دې په مقابله کې د زیات نه زیات طاقت او تیار تړلې اسونه تیار ساتئ چې د دې په ذریعہ تاسو د الله دشمنان او هغه نور دشمنان ويروي چې تاسو نه پیژنئ خو الله یې پیژني. تاسو چې د الله په لار کې سوء لګوي داغه پوره بدله به تاسو ته واپس ترکړي شي او تاسو سره به زیاته هرگز نه کیږي. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. او اے نبی صلی الله علیه وسلم کو دشمن صلح ته مایل وي نو ته هم صلح ته تیار شه او په الله باندې باور وکوا بشکا هغه هر څه اوریدونکو او په هر څه په هده. وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. او کداغوی نیت تعالی د دوکې درکول وی نو ستاد پارا الله کافی دی. دا هم هغه دی چې د خپل امداد په ذریعہ او د مؤمنانو په ذریعہ ستا تایید وکړو او د مؤمنانو زړونه د یو بل سره یو ځای کړل. تاکو د ځمکې په مخ ټول دولت هم خرج کړي وي خو د دې خلکو زړونه دی یو ځای کول نشو. دا خو الله دی چې د دې خلکو زړونه را یو ځای کړل. بشکا هغه ډیر زبردست او حکمت والا دی. یا ایها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. اے نبی صلی الله علیه وسلم ستاده پارا او کم مؤمنان چې ستا پیروي کوي دا غوی د پاره خو بس الله کافی دی. یا ایها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. اے نبی صلی الله علیه وسلم مومنان په جنگ باندې ورتیز کړه. که پتا سو کې شل کسان صابران وي نو هغوی با په 200 کسانو باندې غالب راځي او که سل کسان داسې وي نو د کافرانو په 0 کسانو به غالب راځي ځکه چې هغوی داسې خلک دي چې په نه لري. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. اوس الله ستاسو په ټیس پکړو او هغه ته معلومه شو چې پتا سو کې لا کمزوري شته نو کو پتا سو کې سل کسان صابران وي نو هغوی با په 200 باندې او کو زر کسان داسي وي نو په 200 باندې با د الله په حکم سره غالب راځي او الله
دا خلق سره دی چې صبر کوونکي دي. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. یو نبی لا دا مناسب ندی چې داغه سره دی قیدیان وي تر سوچي هغه پزماکه کې دشمنان خریز مریض نکړي. تاسو د دنیا فائدې غواړئ حالکه د الله په نظر کې آخرت دی او الله غالب او حکیم دی. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. که د الله لیک مخکې نوې لیکل شوی نو دا چې تاسو اغستلی دي د دې په بدله کې با تاسو ته لویه سزا درکړې شوی و. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. نسمال چې تاسو حاصل کړی دی هغه خورئ هغه حلال او پاک دی او د الله نه یره کوئ یقینا چې الله معاف کوونکی او رحم کوونکی دی. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. اے نبی صلی الله علیه وسلم ستاسو په قبضه کې چې کم قیدیان دي هغه ته وایا که الله ته معلومه شوه چې ستاسو په ژوند کې څه خیر شته نو هغه بدرلا داغه نه زیات بهتر درکړي کم چې ستاسو نه اغستې شوی دي او ستاسو خطاګانی به معاف کړي. الله معاف کونکي او رحم کونکي دی. وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. لیکن کچری دوی ستا سره د خیانت کولو اراده لري نو د دې نمخ کې دوی د الله سره خیانت کړي دي نو د دې سزا الله هغوی له ورکړه چې هغوی ستا په قبضه کې راغلل. الله ته هر څه معلوم دي او حکمت والا دی. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. کوم خلکو چې ایمان قبول کړو او هجرت وکړو او د الله په لار کې وجنګېدل او خپل مالونه ولګول او کوم خلکو چې مهاجرین لا زی ورکړو او داوی امداد وکړو هغه په اصل کې دیوبل دوستان دي او پاتې شو هغه خلک چې ایمان راوړو خو دارالاسلام ته هجرت ونکړو نو داوی سره ستاسو د دوستانه هیڅ تعلق نشته تر څو چې هغه هجرت ونکړي. هو کچري هغه د دین په معاملې کې ستاسو نه امداد غواړي نو بیا داوی امداد کول پتا سو فرض دي
لیکن د یو داسې قوم خلاف نه چې داغوی تاسو سره معاهده وي چې تاسو کوي الله هغه ویني. والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. کم خلق چې د حق نه انکار کوونکي دي هغه د یو بل ملګرتیا کوي کچری تاسو دا اونکړی نو پسمکه کی با فتنه او لوی فساد راپورته شي. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. کوم خلکو چې ایمان راوړو او د الله په لار کې کور پرې خودو او کوشش وکړو او کوم خلکو چې پناه ورکړه او امداد وکړو هغه رښتینی مؤمنان دي. دا هغوی د پاره د خطاګانو معافي ده او بهترین رزق دی. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. او کوم خلکو چې رستي ایمان راوړو او په هجرت راغلل او ستاسو سره یوځای کوشش شروع کړو نو هغوی هم په تاسو کې شامل دي. خود الله په کتاب کې د وینې رشتہ دار دیو بل زیات حقدار دي. بشکا الله په هر څه پوهه دی.